د ننګرهار هسکې مینې ولسوالۍ د شمیر کسان د ولایتي ادارې مخې ته د دې لپاره د اعتراض په ډول راټول شوي چې پر وینا یې ګډو داخلي او خارجي امنیتي ځواکونو تېره شپه د دې ولسوالۍ په نری اوبو سیمه کې شپني عملیات ترسره کړي او د یوې کورنۍ دوه ورونه یې په خوب ویده وژلي دي. کوم اسناد موږ نه چا ایستلي نه دي، کوم چا سره کوم ټوپک دا شی موږ شپانه دي، میږې پی راغلي د شپې راغلي کوټه کې پراته دي او په کوټه کې بس راسه په ورننوتي او ایستلي دي او نه په یو شي کې هم نه دي، خپله غریبي او خپله بلنګي کوي او راغې کې شپانه وو او کوم ثبوت که لري دا حکومت ته یې موږ ته وښي، هغه ثبوت ته راته وښي موږ به دا مړي همدلته پرېږدو سره به یې خښوم نه. موږ دا ثبوت موږ داسې ویو، حکومت ته حکومت یې مسؤول یې صحیح ده چې ته به اوس مطلب ګرځې ورپسې شیره دا زما دښمن دی، موږ هم یم چې ستا دښمن دی، ښځه صحیح ده خو ته خو زما ته یو ثبوت پیدا کړه چې دا خلک تا په څه شي مړه کړه، ته یې راشه ونیسه تحقیق یې وکړه پوښتنې یې وکړه که چېرته دا خلک ستا ثبوت ورباندې وو او مطلب ستا د تور لاندې راغله نن غوندې وروره بس به ونه کې زوړنده که مړه د خلکو په مخ کې ووله. د وژل شویو کسانو د کورنۍ غړو په عملیاتو کې د وژل شویو دوو ورونو جسدونه د ولایتي ادارې مخې ته د هغو غوښتنې په موخه راوړي وو او پر وینا یې چې وژل شوي دوه غریب کاره ورونه چې یو یې تراکتور چلولو او بل یې شپونکی وو د یادو ځواکونو له لورې خپل کور کې په خوب ویده وژل شوي دي. دوی د وژل شویو دوو ورونو د قاتلونو نیولو او د خپل سرو شپانیو عملیاتو د بندېدو غوښتنه کوي. زه د بړسنې نه راجو کړم، دا ټول یې موږ تړلي وو، د لاسو نه تړلي موږ ولچکو او ټول یې راوسته دا پکې نه وو، موږ ټول کلیواله ما په خپل لاس خلاص کړي چې پوښتنه مو وکړه دا مدلی د یو کوټه کې پروت یو بله کوټه کې زه څه غواړم ما باندې ولې دا سبا ته بله کېږي داسې ډېرې وشوې. موږ امن غواړو، سوله غواړو، دغه غواړو، دغسې چا د شپې چاپي نور یو رقم د چا یو حکومت موږ نه منو، نه امریکانی منو، نه دغه داخلي منو، نه دغه سپردو نه سپرسي، یو کتم نه بس موږ ته امن راولي او موږ ته دا وکړو که نه شي راوستې موږ د په قراره پرېږدي بس دا څه شي وشو. دا یو چاپه نه ده، دا درېمه چاپه ده، د کوټې نه سړی راوباسي او ته وله بیا د کوم ثبوت بیا د کوم درې چاپې په دې وطن کې ول شوي اوسه پورې به د منډس نه ده شوی. هڅه مو وکړه په دې اړه د ننګرهار د ولایتي ادارې غږ هم وخلو خو د هڅو سره بیا هم بریالي نه شو.